دغه خیمې یې د جرګې تالار ته راورسېدو. ټول ناول خو د الله شکر وباسو او بیا زه خو ټول ناول د الله شکر وباسم بیا وروسته ستا په دې چې ما ته ته ومویل چې نه پلار مې لکه پلار مې منې کلی ما تا ویلې نه خو ویډیو تصویر به نه شیر کوو که نه مونږ نه څوک څه خبرې تا راوستم که نه دا به ډېره غټه بېننګي وه ګوره چې مونږ لکه دا شی شوی مونږ په دلته پېښور کې وو ته هسې زما نظریه دا ده که نه راورسېدو یو څو خبرې کوو بیا جرګې تالار ته ورنوځو ته دې کې څه وې لکه زما نظریه دا ده زه یم چې هغه هم بدنصیبه دی هغه بدقسمته دي لکه چې کوم لکه لرو علاقو کې دې راتلی نه شي خو زه یم دا ډېر زیات بدنصیبه دی لکه خدای نه غواړي خدای نه غواړي چې دا کوم مجبور هم نه دي لکه دا الله نه غواړي الله غواړي چې غیرتي سړی دي غیرتي میپل او غیرتي جرګې ته حاضر شي الله نه غواړي چې لکه سړی دلته په پېښور کې پروت وي او فلم ته پروت وي ډرامې ته پروت وي که نه دغه ته پروت وي خپل یو مظلومې مور اوښکو ته نه ګوري د هغې دردونه د دې جرګې له نه راځي دغه احساس پیدا نه کړي نو زه خو یم یاره دا ډېر زیات بدنصیبه انسان نه دی ډېر زیات ډېر زیات زه یم د دې نه خو به بل بدنصیبه دغه نه چې په دریو پیړو کې یو ځل صرف دا یوه پیړۍ کې هم نه د سړي یوه پیړۍ ژوند هم نه وي په دریو پیړو کې یو ځل 300 کاله مخکې داسې غټه جرګه شوې وه احمدشاه ابدالي بابا په حکومت کې او اوس دا دی کېږي د پښتنو دا ګوره مونږ ډېر زیات قسمت دار یې مونږ دا باید د الله شکر ادا کړو مونږ الله دلته راوستلو غیرتي سړی الله خوښوي مونږ د دې اورېږه ماله لږ واک راکړه تا بیا وخت درکوم مونږ دا نه وی وګوره د دې خبرې مطلب زموږ دا نه دی چې دا څوک نه دي راغلی دا ټول خلک بې غیرته دي دې کې خو زموږ مشران ورونه او پلار او دغه دا خلک هم راځي نه هغوی به مجبور یې زه یم ځینې هغه خلک مونږ نه یادوي چې مجبوره یې په لرو علاقو کې دي نشي کولی چې راشي مشکل څوک بیماریان لري هغوی قسمت خراب دی خو څوک چې دلته یې ښه ځوانان یې ښه طاقت لري ښه د قصې نه خبر یي انرژي پکې ده 11 کیلومترۍ کې دلته پېښور کې پراته دي زه هغه خلک یادوم او ځان ته پښتانه وي ځان ته افغانان وي ځان ته غیرتین وي نو زه یم دا خبره به زما ډېره سخته ده خو غلطه به نه وي دا به جفا نه ده څه دا ډېره بېوفایي ده بېننګي ده ډېره بېننګي ده لکه چې سړی جرګې له نه راځي قسم په خدای چې بېننګي ده او الله داسې نه غواړي ګوره د جرګې له به داسې خلک هم راغلي چې ښه به بېغیرته د جاسوسۍ په نیت به راغلی مونږ هغه نه یادوو هو که نه ماشاءالله او ملګری یو دوه تپوس نه وکړم یو دوه تپوسونه نه وکړم دې جرګې باره کې څه وی لکه زما خپله نظریه دا ده چې لکه نن اولنی 11 اکتوبر او سبا 12 دا د نن ورځ چې کومه ثبوتونه وړاندې کول دي او دغه که نه اب هم کامیاب شي سبا به د مشرانو هغه بغیر د کمرې تر شا هغه پټه ناسته چې کومه ده هغه مشوره کول اب هم وشي خو زما 14 اکتوبر ته سا خفه ده زه په دغه وخت باندې په دغه ورځ الله مکه مشر ته نقصان ونه رسوي ته څه وی لکه زه یم زما خپل نظر دی زه یم په 14 اکتوبر به زما زړه مکمل جمع شي چې و جرګه کامیابه شوه د دې څه انتظامات نیول شوي دي د مشر دپاره انشاءالله چېرته به زلال نه رسي که نه انشاءالله چېرته به مسابله کېږي او مشر دپاره انشاءالله زموږ خپل زړونه قربان دي او مشر دلته اوس حاضر دی که نه اوس به بل ځای کې صحیح ده او بل یو خبره زما دا ده زه یم هغه خلک چې مجبوره دي که نه لرې علاقو کې دي پېښور کې نه دي نور لکه دیر او باجوړ لرې مشران دي یا مجبوریان لري یا مریضان دي هغوی دلته نه راغلي هغوی ته به مجبوري وي خو چې سړی ښه ځوان وي چست و چالاک یې 15 کاله 15 کاله عمر لري په 11 کیلومترۍ کې دلته پېښور کې پراته وي او دلته نه راځي دې ته کم نوم ورکړي د جرګې له نه راځي دا څه نه شوی د هغو کې به دا جذبه د ایمان نه وي چې هغه دلته ځان که نه او زه یم الله هم دا نه غواړي چې لکه راشي ځکه دا د غیرتي خلکو ځای دی دلته غیرتي خلک الله راوړي که نه او ډېر لا پکې وایي مړه دې خلکو نه ځان ساته او دا خلک ښه خلک نه دي دا چلو لکه ته د څه شي کم خلکو نه دا خو پښتانه دي ته پښتون ته څنګه ځان ته پښتون وې چې تا ته دې خلکو نه دلته مزه غواړه بد دي کلي دلته تللی دې خلکو دا غلطې خبرې دي که نه د دې خلکو دا یا برین واش دي د خپلې پښتو خپل تاریخ نه دي خبر د یو خو پکې ماشاءالله اشرف غني بابا دغه هم کړی دی ماسک اچولی څنګه یې وروره کوم ځای نه راغلی پېښور نه راغلی کوم ځای کې ښه ماشاءالله ډېر خوشحاله شوم وروره په لیدو دې یا وروره بس دغه حالات
حالات دي ډرون نه ډرون کیمرې خو راغلي دي ښه دا دی ډرون کیمرې راغلي دا دی اوس یې چیک کوي د خیره او بیا به په کار بیا اچوي داسې حالات دي یاران ماشاءالله الله دې والله هر چا له دا قدمونه د ایمان په تله کې واچوي څومره راغلي دي او خلک ډېر دي لږ خوانه مې لرې کېږه مه سره ورک نه شو صحیح ده صحیح ده دا ماشاءالله د الله ډېر شکر وباسم چې موږ باندې الله دا خیمې ولیدلې کلي زموږ په دې سترګو باندې دا د ننګ دا خیمې په موږ ولیدلې او دا د اتفاق او د اتحاد خیمې په موږ ولیدلې دا د اتفاق خیمې دي دا د اتحاد خیمې دي دا د ننګ خیمې دي دا د غیرت خیمې دي دا د ورورولۍ خیمې دي دا د امن خیمې دي دا د ازادۍ خیمې دي نو دغسې حالات دي ماشاءالله په ټراکونو او خرڅېږي او ختمېږي او دومره ښکلې ورورولۍ فضا ده چې د چا سر نه ورته وي چې پیسې را سر نشته دی روپۍ را الله که نو هسې دله په سر کې او ده به پرې روپۍ ورکړي غریب خلک او ټول کمزوري او ټول هغه چې ظلمونه او دغه پې شوي دلته به هغه سړی زیرېږي چا سره چې غمي د خپلو پښتنو هغه خویندو میندو هغه کونډو هغه ښځې دوباره ویډیو ما ولیدل هغه بوډۍ ښځې وایي چې زړه مې جاړې وې ما یو افسر ته وویلې چې خپله بېته قصه خپله هم کوي موږ خو مخکینۍ ویډیو لیدل وه چې ما یو افسر ته ویلې پوجي افسر زما پکې دوه بچي مړه دي وی چې څه چل هېڅ خبره نه ده خو نور وزېږوه که نه دا څومره زېږولي دي د هغې د دغې خبرې پوښتنه به درنه انشاءالله وشي که نه دا څومره د بېننګۍ خبره ده چې دا موږ ته یې کړې دا دغسې خلک دي او دې نه دا خلک تمه کوي نه بې اتفاقي مه راولئ دغه مه راوایه یو مسلمانانو کې مسلمانان دي څوک په عمل مسلمانان دي څوک منافقان دي نو هغه په دغه باندې اوبه وله ورکوي کس اوبه راوړي دي خلک تږي دي نه مشر نه دی هغه ملګري اوبه راوړي دي اوبه ورکوي بوتلې مفته اوبه ورکوي څوک سټنګان ورکوي څوک اوبه ورکوي ما نه میډیا والا خو راغلي دغه دی دا به سرکاري نه وي نو سرکاري خو نه پرېږدي نه راسي هغلته سټیج هغلته دی ښه سټیج هغه هغه نه هغه غټ اوپر لوډ سپیکر یې چیخي دغه پراډو چې دغه د محسن داوړ له دغه باډي ګاټانې ناستې دغه لنګوزر کې دا سپینه پراډو دا محسن داوړ راځه دا قومي مشر دی قومي مشر دا به کوم مشري دا به مروت مروت دغه راغللې ښه ټرک کې دا نورې خیمې هم هغه سپنجونه چې را روان دي نوي را روان دي دی پوخ دغه شوی دی ډېر غټ دی ګوره ډېر غټ میدان دی ملګري منځونه کوي سټیج خواله ورشو دا خیبر خو رښتیا ډېر غټ غټ میدانونه لري ښه دلته هسې د مغولو او د چنګیزیانو پارې نه دي خاورې شوې دې میدانونو کې او دلته به پښتانو ډېر جنګونه کړي که نه مغولو سره تاریخي ځای دی تاریخي خاوره ده غیرتي خاوره ده د خیبر غیرتي خاوره ده
لپاره لګېدلي انتظامات لیټونه کوریج یاره کار نه کوي کوریج یې مکمل کټ کړی دی د نیټ او کنه دا خبرې د هغه دي د اواز ما د نورالله ترین ښکاري دا زما زامن وګوره چې ولاړ دي ډېره ښایسته خبرې کوي پښتون ته به سپک کتلي د ګل خانان او د پنجاب دا وګوره دا دغه منظور پښتون زور دی چې دومره خلک د هغه په چغه باندې راټول شوي دي په لکونو او دا دلته ولاړ دي د هغه یو امر ده دغه د انتظار دي چې امر کوه نو مطلب دا چې سپک باید چاته نه ګوري هغه قصه خو راته وکړه که نه چې وزیر اعلی راغلی او څه ویلي منظور پښتون وخت وغوښتو 10 منټه وخت راکوئ هغه ورته څه ویلي هغه نه راوته ورته که نه دغه راوتی دغه وزیر اعلی ګنډپور چې راغلی 3 ګنټې ورته انتظار کولی 10 منټه یا 10 دقیقې وخت یې غوښتو او ته نه راوتو زه ته دونه غټ سړی نه یې چې تا وغوښتم او تا ته به زه راوځم منظور پښتون ورته خپل زور ور وښود نو دا چې دي که نه دا چې چا ته سپک ګورې نو بس الله به بې ذلیله کوي سپک به هېڅ چا ته هم نه ګوري دوی ځان ډېر غټ ګڼي خدای وشرمول دغه خاورې خلک و خاورې د وزیرستان او د خیبر او د قبایلو الله پاک وځلول دا د جنوبي پښتونخوا کیمپونه دي دا لورلایي ده پی ټي ایم لورلایي کیمپ او هغه دوکي کیمپ دی هغه دې طرفه چې څه کیمپونه دي د جنوبي پښتونخوا دي د کوټې او بلوچستان چې راغلي او هغه طرف ته چې دی هغه د دې پښتونخوا د لرې پښتونخوا دي خو کیمپونه د کراچۍ نه هم راغلي راجګیان پښتانه افغانستان نه هم راغلي هر څه قلاره قلاري ده که نه غټونه ګټه به زمونږ د خیره ګټه به پښتانه وي د ښار ډرون کیمره ده ډېر اوچت دی دا له ما زوم کړو دا دی ډېر ښه ګرځي غټې غټې ګرځي Ramachega, era dentro de música. نورالله ترین دا یا به نور باچا لار پرېږدئ ملګري لار پرېږدئ لار ورکړئ مشر لار دا څوک دی کوم مشر دغه دی نثار باز دی نثار باز دی باز لالا ماشاءالله ماشاءالله باز لالا خو رالی هلکه دا ښه دی ګوره دې ډېرې په دغه د اخرنو خبرو باندې موږ له زړه وګټو اورې د اخرنۍ خبرې چې کړې په دې موږ له زړه وګټو
سکیورټي والا خبره مانه لکه باز لالا زونه ګټلې دي زونه اخا وې دا وې لکه دا کلار ور کوي لار ور کوي لار دا دا وره سارباز لالا زونه ګټلې دي په اخر نو خبرو باندې خلک یې مزل ته نه پریدي دا دي ځکه چې په پارلمان کې چې اخره کې د جرګې په اړه خبرې وکړلې نو زړونه یې وګټل اورې اوس یې څوک مزل کوي دي سارباز باز لا زنده باز دا دي زیا باز دا لاړو باز ولې لیدو نه بس راځه دا خاص امام ته معلومه چې دې په برکت دالته نور وینو نور الله ترين ګورو نور الله ترين نور باچا ډیر امو باندې فلحال اوس محسن داوړ له سارباز رااله او نور بم ناس دي څنګه څه راځي بس بل سبا به راځو د خیرانو سبا دونه مهمه ورځ نه ده زمونږ لپاره موږ کړهاني کنه زو دا ور پښتانه خويندې مې نیم راغلي ځان نه راورسو ځکه چې دا یو مهمه خیمه چې دي دا دغه مشران اوري ضیاء الرحمن وای تری دي خیمه چې دا دغه مشران دي ساربات دې خیمه ده نو اوسین دوړم دا نورم دا غوې نه درې رنګه بیرغ د افغانانو مازیګری دی څومره ښکاري داسې ور راواړوئ څو ته اوس روان دي دا او مشران هلته دننه په خیمو کې بر نه راووتلو په جمرود کې روان یو ضلع جمرود ولسوالۍ کارخانو ته نږدې شوي یو ګنټه نیمه مزل به کوو نیم ساعت مزل به کوو که نه او زه به د خیره سره خلک چینې پیدا ده د جرګې نه راغلل او څه هغه یې ډر دغه ټول خلک جرګې نه را روان دي